مسئله دا ده چې د پلیتی خزه نه بم اصیله خزه ستر کوي، د پلیتی خزه نه د کنجر او د ډمې نه بم اصیله خزه ستر کوي، سړی نه خو پرېږده خزه نه بم ستر کوي. نن په کور کې مونږ د سړو د فیشنونو د قسمه قسم کنجرتوب او د ډمتوب بازار د خپل لاسا خپلو ښځو خپلو لونو ته لګولی. خفه نه شئ، زما متعلق به هم پراپیګنډې واورئ چې بجلیګر ملا لون په یونیورسٹی کې سبق وایي. دا یونیورسٹی را ورشي که نه تحقیق وکئ پکې. که په پیلي جومات کې ما لور کینولیم ګیره کلوم او په خره سورېږم په پیلي جومات، که زما کور کې ټلویژن وي، که زما کور کې ټلیفون وي، که زما کور کې ریډیو وي، تحقیق وکئ ګیره مې کله کوي په خره مې سور کوي، کینی ټول په خره سوار شي. نو چې دا یو بل پسې زه دا ډرامې کوم نو خلک هم وایي پرېږده مړه خلکو ته لګیا دی راشي په کور کې ایډیشن ټینه لګېدلې ده خو راشئ که نه بېخ وتو وګورئ زما کور راشه. نو عزیزانو عرض مې دا و چې دوه څلور کاله پس به دا ملک کمپلیټ ډمی ډم بئی، هلکان به ډمانی، جنکۍ به ډمی، ښځې به ډمی، او بوډاګان بی سورناچیانی دی به سورنی دا به سورنی غږی. تاسو به وګورئ داسې حال را روان دی ستا په ملک باندې. اوس ته وګوره لویه ترقی د پاکستان په حکومت کې ښځو کړی ده، دومره لرې لاړې چې ستاسو هغه اومه پیړۍ د قبر نه راپاسې خپل ځای ته به رانه ولئ کرابه ولئ والله کې راولې دومره لرې لاړې. شراب راشه تا سره پایات آباد کې وګوره، هغه ورځ د یو افسر د لور واده شوی دی په انټر کانټینینټل کې 900,000 روپۍ د یو ټیم د روټۍ بلو 900,000 روپۍ د لور واده کې. نو عزیزانو عرض مې دا و قرآن کریم میلمه دی په دغه مدرسو کې په اللهم سره، هغه هم حالات داسې د زمانې رفتار داسې روان دی چې په هغې پوهېدونکي پاتې نه شو. اوس مولانا صاحب امام فخر الدین راضي خو هم د خدای بنده و کنه چې په قرآن کوم تفسیر لیکلی، زمونږ زمانه به یې ولیکي. الله مالوسی خو مو کنه، حافظ ابن حجر خو مو کنه، علامه تفتزانی خو مو کنه. تاسو خو به دوره حدیث للوی علامه تفتزانی غوندې به په بخاری شارح پیدا شي، علامه عینی غوندې به پیدا شي، فیض الباری غوندې شانور شاه کشمیری غوندې به پیدا شي. نو عزیزانو دام غنیمت دی چې په دې زمانه کې سپا اللهم سرا الله الله ویلو والا شتا. واورئ آخري خبره درته کوم د پلوسۍ خلکو، واورئ سلور پلوسۍ په ودونو کې روټۍ ورکول کمپلیټ بند کوي که ایمان در کی کمپلیټ. که په وینو څوک وجاړي که نه وایي زهر وخوره، هغه پیسې باندې جومات جوړ کا. دا پلوسۍ څومره لویه نامه ده، اول هم دې سرک ته وګوره. هغه ورځ لغاري په بالا مڼۍ کې تېرېدو رحمان بابا زیارت ته تلو، درې ورځې مخکې ورته پی ډي اے او کارپوریشن او سی این ډبلیو والا او سرک صفا کولې چې صدر صاحب په دې لاره تېرېږي. دا سرک هم وګوره، دا مدرسه هم وګوره، د واده هغه پیسې راوړئ دلته پې یو کمره جوړه کړئ، جومات جوړ کړئ، پوزی پې والئ، درای پې والئ، هغه پیسې راوړئ چې اخوار غریب لای ورکړي. مړی وشو هغه پیسې راوړه، سیمټ پې واله دې مدرسو ته، کمرې پکې جوړ کړه. دا صدقه جاریه بئ
چې تر کومه دا شی آباد او خلک ته فیدا لی نو نو ثواب به قبر ته الله پاک غمړي ترسه ما کې مړی شوی دی ورشي زما وطن کې زما ته پوسو کې ابل کالی مې تر مړو چې تر مې مړو زمونږ ملک ما ته وایي چې اپریدای جوا کې مونږ خو اپریدي یو کنه څرنګه چالکې دا وړمبېرې دي خیریات مال خیریات کم موټر مې راواستولو خار نه مې شپک پکی یوړ او زمونږ د کلي جومات کې پکی نه و پکی مې ولګول وچا وریجې مریجې چاروړې مرای وړې کنه دا وګوره وچې دا خو بابوزی دي کنه مال دغه اصلي وریجې دي الله کارانه گلا وسا کو کورونه موران نه دي درومو کاله کې وخورو کنه زمونږ وطن کې دا رواج دی چې مړی اوچت کی کنه نیم خلک جنازې سره لکان نه لکان روان شو دا بوډاګان وریجو ته کینی او په زهرو ماړه شی بیړه مغر کړ نه دا دغه دی مور مې مړه وه داسې پلار مې مړو داسې لور مې مړه وه داسې خیال براغې دي جومات مدرسه پکې پوزه درای دا صدقه جاریه ده زدا ایمان خدا پلوسی والا تیر کے زما عزیزانو اسے رحمان بابا وی حس اثر د رحمان اوخی پیار نکا اس اثر د رحمان اوخی پیار نکا خدا دے نکا دے چا اوخی بے اثر دا زمون خبر بے اثر غندی وی در تمی اوکڑے اللہ دے ماتا و تاسو ٹولتا پی دا عمل کلو توفیق را کی فعزیزان و شاباس پسی بنا زی شاباسی پسی بنا زی دانن دا اللہ عظیم قہر چی در باندے نازل دے دے گرانے تاو گو رئی سر باٹنگن پا دیر شوپائی کلو دی ٹیپرو تا دے گورا لگانو تا دے گورا پلانی تا دے گورا پلانی تا دے گورا دا غی وجہ سا دا دا غی وجہ دا دا چی چا دا بندہ اثر کرے دا خدای خوار کرے دے دا سیدھا کنا دا مونگ دا بندہ اثر ای پا دے الیکشنونو کی مونگ دا خدای اثر پریدو دا بندہ اثر والو چی یرا کدا ممبر شنو مانا با دا سرو مولے جوڑ آ ممبر نا چی ورپسی بیڑا ایم غر کشی خمتان ای مولے جوڑ نکو ما پا 45 کال دا پاکستان کے دا بندہ اثر نا دا کرے بلکل نا بلکل نا نہ میں پا بندہ پا رڑا تڑ لے دا اللہ پا بروسہ پا ہر چانے ایک ورزم او علم نشرح صورت ہوئے مو پی چو فکر واللہ چی پی ورنن اوزم کد کانی پشانی موم تی جوڑ شی تا سخہ بڑی کم مشکل چی در تپیخ شی علم نشرح صورت ہوئے او اگر طرف تے چوف کا تگورا چا مشکل دے آسانی کی کنا سانی دیکھو گو رہی خدا مرکہ زدہ غنے ما دا زمالاس کے دا سوکو گوری دا دا 1500 تسپی وی دا سے چل دے مال چی یو زالے تاوکم او سار میڑے کی سراشی نو ماخام خدا اگا کار کرے چی بیا تاوکم چی ماخام میڑے کی سراشی سار خدا اگا کار کرے سپی وے سپی وے مال بلم لا چوکشتا پا دید وینا قابل بل چوکشتا سیوا دا غزات نا ایو خزوا دشپے لگیا و اللہ اللہ اکول وی یا اللہ زار وقتی اللہ اللہ وی موتا یا رضی منوی چیز ما بندہ زدائی ما نواز ورطا دا اسمان نوشو چی گفت آ اللہ تو لبیک ماس گفت آ اللہ تو لبیک ماس وی نیاز و شور و دردت پیک ماس و بی بی دستا اللہ ویل چی دی دا زمان لبائک دے پخ پل ذات می دی قسمی چی تا اللہ وینو زدر تا حاضر ولار ماں بل سکشتا پا تسبود وینا قابل بل لچو اس
مولانا تنویر رحمت الله علیه یو ځل تقریر کولو قسم یې وکړو والله بالله ثم تلا درې ځلې قسم وخوړو چې مجھے خدا لا یزال کی قسم ایک بار اللہ کہنا دونوں جہان کی نعمتوں سے بہتر ہے. یو ذل اللہ دا مفتی کفایت اللہ رحمت اللہ علیہ پہ وقت کی اختلاف پیدا شیو سڑے مڑو منز اوداس روجا حج زکات اے چنے اکڑی دے دنیا مردار جنازے اوکو کوی نکو ملیانو پی جگڑا ہو مفتی کفایت اللہ نے استفتا ہو شو چے جدا سیو سڑے مردے ہو پہ عمر کی منز اوداس ہوئی سم ندی کری ویل کیاو گوا دا سی پیدا شو چی پا غلطای چرتا دخلینا اللہ نو موتیوی نو امیم جنازہ ہوکے نو بلم لا چکشتا پا تسپو دا وینا قابل نو اغا بست عبداللہ پا ماشوکو دا جہان فخر کڑا فخر پا حق چی پی سبحان فخر کوی دا فخر دو ذات دی یو اللہ دے و یو جناب محمد رسول اللہ کلامون دو دی یا د خدای کلام دے و یا د محمد رسول اللہ کلام دے نور ٹول گپتے فضل دی اس نشت